پر کرونا وایرس اخته مشکوک کس د غور له ولایتي روغتونه تښتېدلی دی. د غور د ولایتي روغتون ډاکټران وایي پر کرونا وایرس اخته مشکوک کس له روغتونه تښتېدلی دی. د غور د ولایتي روغتون سرطبیب فضل الحق فرجاد د دې خبر په تایید سره وویل، د دې کس خپلوانو پرون له غرمې وروسته له ډاکټرانو سره تر لفظي شخړې وروسته هغه له ځان سره تښتولی دی. یاد دی وی چې له دې مخکې د فرا د عامې روغتیا رئیس هم ویلی وو چې د ایران او افغانستان سرحد ته نږدې فرا کې د کرونا وایرس دوه مشکوکې پیښې ثبت شوي دي. عبدالجبار شایق پرون سه شنبه ازادي راډیو ته وویل، د فرا دوه تنه اوسیدونکي چې د ایران او افغانستان په سرحد سیمه کې پر دوکانداری بوخت دي، زکام او تبه لري چې د سیمې روغتیایي ټیم له لورې تر جدي څارنې لاندې نیول شوي دي. ښاغلی شایق زیاته کړه، تر اوسه تثبیت شوې نه ده چې دغه کسان پر کرونا وایرس اخته دي که نه، خو هغوی وویل چې دې وایرس د مخنیوي لپاره یې جدي تدابیر نیول شوي دي.